د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امين ګنداپور ویلي دي چې د ترقیاتي کارونو لپاره وفاق نه کمې پیسې غواړو دا زموږ د صوبې حق دی دا به ضرور راکړي یو دستوري ته خطاب کې دوی ویل چې موږ چې د وفاق نه کمې پیسې غواړو دا خیرات نه دی ګوره بلکې زموږ د صوبې حق دی دوی چې چین کمې تیزې سره ترقی کړې ده دا سیمونږ هم د ترقی معراج ته رسېدی شو خو هر کله چې ملک کې هر یو د بل د حقونو احترام وکړي نو والا دوی چې چین سره په شریکه خیبر پښتونخوا کې داسې منصوبې شروع کول غواړو چې ورسره د دې صوبې معیشت ښه شي او خلک په روزګار شي د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امين ګنداپور ویلي دي چې ترقیاتي کارونو لپاره وفاق نه کمې پیسې غواړو دا زموږ حق دی دا به ضرور راکړي یو دستوري ته خطاب کې دوی ویل چې موږ چې د وفاق نه کمې پیسې غواړو دا ګوره خیرات نه دی بلکې زموږ د صوبې حق دی دوی ویل چې چین کمې تیزې سره ترقی کوي داسې موږ هم د ترقی معراج ته رسېدی شو خو هر کله چې ملک کې د یو بل د حقونو احترام وشي دوی چې چین سره په شریکه خیبر پښتونخوا کې داسې منصوبې شروع کول غواړو چې ورسره د دې صوبې معیشت ښه شي او خلک په روزګار شي.